بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروگرام مشرق لیڈز کی طرف تھا ہر کلے وایو گران کو تن کو نند زیارت رضا او در زیارت پرونی پروگرام کی منگا تاسو کال شامل او تاسو میسج شامل او زمون کم مختلف موضوعات وی تاسو پاغي بنی هم سره خبر کول شي دین علاوه تاسو په خپل علاقه کې سم مسائل وی د بجلی په والی سره د سړکونو په والی سره کم چی منتخب تاسو نمائندگان دی بلدیاتی نمائندگان دی د هغه چې کوم د انتخاب روستو راضی حلقې ته د خپل خلکو ته پوس کین نه کوي چې کوم تاسو مسایل په هغه خبره کول شي او زموږ کوم نهني ټاپکس دی نو هغه د دې چې په مختلفو سړکونو کې په صوبه کې کوم وګورو مختلفو ځایونو کې خلک راوځي په سړکونو باندې احتجاج کوي او دغه احتجاج د وژنې بیا کوم عام خلک چې کوم دی هغه ته زیات مشکلات وي خلک زی هسپتالونو ته ماشومان زی سکولونو ته مشران زی ډیوټیانو له دغه ټول خلک چې کوم ویني دغه احتجاجونو له وجې یا د سکولونو نه واپس راځي ډیوټیانو نه واپس راځي نو هغه ته ډېر زیات مشکلات وي ټوله صوبه بالعموم او پېښور کې چې د اسمبلی مخې ته کم ځای دی دغه د سوري پل لاندې دغلته چې کله احتجاج وشي بیا د ټول ښار چې کوم دی نو هغه سړک ټرافیک نظام چې کوم دی نو هغه درم برم شي پرونه هم احتجاج شوی و نن هم احتجاج شوی و نن احتجاج داسې و چې د اسمبلی مخې ته سړک بند شو د دغه نه چې کوم د اشنغرۍ پورې بیا دغه کوم د هیلت ملازمینو هغې واک هم وکړو د هغې له وجې نه د ښار ټرافیک چې کوم و نو هغه ډېر زیات متاثره شو او په نیمه ګنټه کې یا څلوېښت منټه کې چې به خلک کم خپل منزل ته رسېدل هغې په دغه سړکونو باندې دوه درې ګنټې خوار زار شول او دغه د عدالت لخوا هم په دې کې احکامات دي انتظامیه په دغه احکاماتو کې چې کوم عمل درآمد دی په کې ناکام د دې سره سره که وګورو د خیبر پښتونخوا حکومت او د وفاقي حکومت ترمنځ چې کوم سیاسي اختلافات دي د هغې له وجې نه په خیبر پښتونخوا باندې فنډونه بند شوي دي دغه فنډونو له وجې نه بیا دلته کارونه ولاړ دي په دې باندې هم تاسو خپل نظر موږ سره شریکولی شئ چې دغه صوبې له څه کول پکار دي چې دغه مرکز نه خپل حق والي بل طرف ته که وګورو د یخنۍ راتلو سره د ګیس د کمی بحران هم خدشه چې کوم دی نو هغه د امکان ظاهر کړی شوی دی او دسمبر او جنوري په میاشت کې به دا ګیس چې کوم دی د هغې کمی وي او بیا به په ورځې درې ټیمه چې کوم دی نو دغه صارفین چې کوم دي نو هغې ته به ګیس ورکړی کېږي د دغه چې کوم مسله ده د هغې د حل لپاره اوسه پورې څه اقدامات شوي دي ولې ونه شول په دې هم خبره تاسو کولی شئ دې سره سره پېښور کې که موږ وګورو په ټوله صوبه کې وګورو سټریټ کرایمز چې کوم دي په هغه کې اضافه روانه ده پولیس ولې په دغه حادثاتو کې یا دغه شانې کرایمز کنټرول کولو کې ناکام دي او بل چې کوم د ملک سیاسي او معاشي صورتحال دی نو پای کې سرمایه کاران چې کوم دي نو هغه هم د دې ملک ته تلل چې کوم دي نو هغه شروع شوي دي ملټي نیشنل کمپنیانې دي چې هغې هم دا ملک پرېښودلو باندې مجبور دي نو دغه درې څلور ایشوز دي په دې باندې تاسو هم موږ ته کال کولی شئ موږ سره خپل نظر شریکولی شئ او زه پروګرام کې یوازې نه یم ما سره عزیز بنیرې صاحب هم دی سینیئر صحافي دي عزیز صاحب پروګرام کې تاسو عمر کلی ډېر مننه ارشاد عزیز صاحب خبرې اترې به کوو خلک به کالز هم کوي د هغې څه خبره وي هغې به هم اورو خو بیا چې کوم د زموږ چې کومه ډومبۍ ایشو ده نو هغه د احتجاجونو په حوالې سره ده ټوله صوبه کې احتجاجونه کېږي او د اوس نه چې ګنې موږ وایو چې صرف نن یا په دې میاشت کې کېږي یا په دې حکومت کې کېږي هر حکومت کې کېږي په هر ځای کې خلک مظاهرې کوي خو بیا څه خاص ځایونه داسې چې هغه نه بیا خلکو ته ډېر زیات مشکلات وي موږ به د صوبایي اسمبلۍ مخه والو هلته ډېر زیات چې کله هم احتجاج وي سړکونه چې کوم دی نو خلک چې بند کړي بیا د هغې نه ډېر زیات مشکلات وي انتظامیه چې کوم ده عدالت په دې کې احکامات هم جاري کړي دي خو انتظامیه په دې کنټرول کولو کې ناکام ده څه به وایي د دې انتظامیه نشي کنټرول کولی بیا به څه کول پکار ډېره مننه ارشاد خان دا خو ډېره مهمه مسله ده که موږ وګورو احتجاجونه به عموما پخوا د بجټ په وخت کې کېدل زیاتره ملازمینو د خپل مطالباتو لپاره په دې پېښور کې ډېر دا به ډېر لوی کله نا کله به سیاسي جماعتونو دغه وکړو تر څو پورې چې حکومت خپل قانون امپلیمنټ کولی نشي او هغه یکسان دغه چې کوم انصاف چې کوم دا ټولو خلکو لپاره یو شان نه لاګو کیږي نو د هغې نه به دا مسلې جوړېږي دې وخت کې که موږ وګورو نو زموږ په صوبه کې دلته کې د بیروزګاری او دغه دی دلته کې د سرکاري ملازمین وخت په وخت باندې د پراجکټونه یا د دغې ادارو نه ووتل
دغه احتجاجونه شروع دي سیاسی ډیر زیات حکومت په خپل لګیا دي احتجاجونه کوي روډونه بند کوي نو دغه وجه نه دا مشکلات ډیر زیات سیوا شول نو چې کله حکومت په خپل احتجاجونه کوي حکومت په خپل پر روډ باندې نو هغه بیا بل سړی څنګه منه کی دغه انتظامیه به څنګه دغه کی ک صبحی اسمبلی مخه تمنګو ګورو کله د استادانو احتجاجي کله د هیلت دغه احتجاجي کله د سیاسي او خلکو احتجاجي دا ټیک خبره چې احتجاج کول چې دا یو عیني حق دی او په کار د چې هغه په دایره کې وشي نن تاسو وګورئ نن د اسمبلی مخه ته احتجاج نن دلته د حکومت مطلب سابق وزیر اعلی پرویز خټک په مشرۍ کې د سابق گورنر شاه فرمان په مشرۍ کې دلته روډ بند شو دا د هسپتال خوله ده د لیډریډنګ هسپتال د ټولې صوبې نه مریضان ناځي دومره په تکلیف خلق څلور پنځه ګینټې دغه روډ بندو باید چې د دې لپاره یو ځای وټاکلی شي چې په یو محسوس ځای باندې چې د هغې نه ولس ته دنه د روډ چې کوم دغه وي نه بندېږي نو چې حکومت په خپله پای باندې عمل درآمد نه کوي نو انتظامیه به بیا نور خلک څنګه منه کي او دا مونږ کتلي دي په دغه اسمبلۍ مخې ته تاسو په تیرو وختونو کې که وګورئ د یونیورسټي پروفیسر راغلی و او هغه داسې وهل شوي دي دغلته کې ډاکټران وهل شوي دي خو نه د خپل حکومت خلک چې کوم احتجاج کوي بیا د هغوی دپاره دغه ریسنټلی یو تصویر مخې ته راغلی و پر هغه تصویر به لږه خبره کوو یو کالر طرف ته لږ ځم السلام علیکم وعلیکم جی مونږ سره څوک دي رقم دینا ورور زه ورځم چې نه خبرې کوم ملک شکیل جی ملک صاحب څه ویل غواړئ تاسو کوم راغلی خبره شروع کړی بس خیر پہلا سار هم دی جی جی اور هم زوبره مې شروع کړی هو دا یو کوم جی جی کومو کبیر سره حکومت زیاته کی ملک دی پاکستان دی حکومت وک څو پورې جو کبیر سره انصاف نه وکړ او کبیر ته په درنخ دی کتلی او د کبیر کومې قربانیان یې هغه جو ټولې ځای کې نو دا مشکلاتو نه بدا حکومت نخل شي مو ته هر دا کو جی مې ربانی وو کو کله تاسو نه کبیر دا نیت خراب کو او دا کبیر رسم ریواج م خراب کو او بلکې مقصد دا دی سموز نه من غر نه راي او اخستا کومې وعده مره سره کړی وي غام پورا نه کی نن دا قبایلی علاقو ډیر بور حال دی الان کې مخ کې پیسې نه مو خپل لاس کې امن امان برقرار وو دا نوی نظام سره مو مشکلاتو کې ورځ په ورځ باندې ظفر کی او مدلای امن امان عمرت فورس باندې خرابېږي دا شوکې دا ډکه مخکې دا په مو دې علاقو کې نه نمو خپل فیصله په خپل لاس کې موږ عرض کوو ته د خپل ادارو ته او د خپل سیاسي پرچانو مشرانو ته څنګه ټه خوب جنډې راخستې وي د کابل مستقبل دی او شابس مسله دا دی ته اوس یې انداغه ټیم دی هغه وعده ټولې وبویورې وسره ته کوم خپل اساسې یا کوم وخت نشانو ایمو نه واخستو نو کبیر سره ډېر ظلم روان دی څو پورې کبیر سره جو انصاف نه وي کړی مشکل دی ته دي دا دغه لانجو او دغه مصیبتونو نه خلاص شي صحیح ده ډېر مننه ملک شکیل صاحب تاسو د کال کولو عزیز صاحب ډېر ښکلې خبرې دی وکړي قبایل چې کله په صوبه کې زم کېدل زمونږ د غزم ضلع زمونږرونه دي دا غي سره ډېرې وعدې شوې هغه وعده چې کوم دي نو کله سیاحت کارت په صورت کې کله په یو صورت کې کله په بل صورت کې هغه وعده چې کوم دي نو هغه سره پوره نه شوي هغه د فنډونو هم نه ورکړي کېږي سل ارب روپۍ چې دي سره کوم وعده شوي په دې بلګه خبره کوو خو موږ چې کوم موضوع شروع کړې وه چې د صوبایي اسمبلۍ مخې ته خلک چې کوم دي نو هغه احتجاجونه کوي یو د پرایمري سکول استادانو ریسنټلي هغه هم یو احتجاج کړی او په هغه باندې هم لاټي چارج شو عزیز صاحب د یو استاد تصویر وو او په دې تصویر په دې زبانی دا هغه د خپې نه خو چې مطلب هغه په بوت دغه شی مطلب ټیک دا هغه روډ بند کړی دا غر خپل د استاد یو احترام دی دغه په کار دی خو بل طرف ته کوم به وګورو نو یو طرف ته استادان نازي هغه موږ د نه وای چې کنه سړک بندي او د خلکو حق متاثر کی نو دا خیر دی استاد دی کوي خو بل طرف ته بیا په خپل به هم سوچ کول په کار وی کنه پرون په تیمرګره کې وزیر اعلی صاحب چې کوم جلسه کوله الته خلکو ته څومره مشکلات دا غیر وروسته بیا اف ای آر هم دا ټول د خبره ته زرات لمه دا ټول دغه ما تاسو ته بیانوله ګوره ک حکومت ځان نه پاره د خپل اینی حق غنی نو بیا د نور ولست پاره هم دا اینی حق دی
بیا په کار دا ده چې حکومت راشي او دا غوسره کینی د خلکو مطالبات کو جایز یا غدا عین او د قانون په دایره کې خو بیا د غوسره دغه دی ورته ورو کې چې را دا موږ تاسو له خبرې منو او تاسو د احتجاج ختم کړئ کنه نو یو غیر عینی یو غیر قانوني دغه کینو بیا لاغي څوک مرګی ته نه کوي بیا کلاټی چارج کوي پولیس یا نیول کوي تاڼو ته بوزي نو خو بیا د انتظامی حق ته چې هغه وکړي چې را دا مطلب یو غیر عینی او غیر قانوني مطالبه ده دا نشي دا کېږي 13 ورځ په تیمرګره کې د وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان لکبله دومره خلق په دغه شیو په تکلیف کې شیو التا مریضان په گاډو کې پراتو دغه علاقې وګوري چې تیمرګره ته دغه غرون نه یو دا ډیسټریکټ هډ کوارټر هسپتال دی عزیز دا هغه مخه ده دغه هسپتال ته چې یو سړی مریض را رسای نا په څومره په تکلیف راځي او بیا چې دغل تک هم په روغ او ورځ ودرېږي نو دغل تک ځوانانو بیا د هغوی په خلاف باندې درخواست ورکړی دی چې که د نورو خلکو په خلاف باندې اف آی آر کیږي نو بیا دې په کار ده چې د صوبې په چیف ایگزیکټیو دی هم وشي بالکل او عزیز صاحب که دغه احتجاج دوی کوو نو دغه احتجاج کوو یا جلسه کوله نو هغه چونۍ سره چې کوم ګراؤنډ دی بلمبټ کې پاکې عمران خان صاحب جلسه کړې وه ریسټ هاؤس کې چې کوم ګراؤنډ دی هلته جلسې شوي دي مخکې هم شوي دي ټول جماعتونه کړي هلته بیا خپل پاور شو کړی دی صوبایي حکومت په خپله یو نوټیفیکیشن جاري کړی و چې د لوبو په میدان کې به جلسې جلوسونه نه کیږي بیا د هغې وایلیشن دی په خپله په بڼو کې وکړو بیا داسې که موږ وګورو د دې په نورو ضلعو کې د هغې وایلیشن وکړو حکومت خپل هغه خپل قانون نه امپلیمنټ کول غواړي انتظامیه د تذبذب کار ده انتظامیه سره ده دغه نشته دی خوره دلته کې خو بله ورځ د پاکستان تحریک انصاف کارکنان هم د شپې راووتل د دې چوک نه په مخه لاړل داسې راټول رېډ زون ته لاړل مطلب دا خو کو د یو سړي د یو 20 ګریډ د یو پروفیسر د پاسه باندې پولیس ګرځي خو خیر دی خو که دلته کې د حکومت خلکو ته به څوک په ټینکونو د پاسه وختل سرکاري املاکو ته نقصان ورسي بیا د پولیسو دونه جرأت نه کېدو چې په هغه معلوم خلکو باندې پرچې کړی وي هغه په نامعلومو خلکو پرچې وشوي دا تر څو پورې چې دغه اول به پخپله نه کوي بیا عزیز صاحب دی یو او پلان داسې یو منصوبه جوړه کړې وه چې موږ به دا څومره مظاهرین دي څوک چې هم مظاهره کوي نو به جناب پارک کې به مظاهره کوي او چې د کمې محکمې حوالې سره وي که هغه د ایجوکیشن وي که هغه د هیلت وي که هغه د پولیس وي که د هر چا وي نو دغلته به کنسرن چې کوم منسټر دی یا چې کوم محکمه ده د هغې افسران به راځي د دې خلکو سره به خبرې کوي دا خبره شو او پاغه باندې ډیپټی کمشنر زيب سو کمرانل ورا سو کمرانل ستاد هیلت ایشو وا سره ډاکټرانو پروفیشنل خلق ته ستاد خلکو خدمت کوي ستاد صوبې خدمت کوي کدا غو کم جایز مطالبات دي غو منا چې کم ناجایز دي هغه قوم ته وخی چې دا مطالبات دي ناجایز دي دا زنه شم منلې یو استاد را پاسي تاغه ته تنخواه نه ورکوي که هغه خپلې تنخواه لپاره فار اگزامپل خبره کوو که نه ته هغه راشي او د دې اسمبلۍ مخې ته احتجاج کوي دا هغه حق دی چې هغه ډیوټي وکړه یو ډاکټر ډیوټي وکړه یو سیول سرونټ ډیوټي وکړه تا هغه ته تنخواه نه ورکوي نو چې ته تنخواه نه ورکوې هغه به احتجاج کوي ته به ورته ریزن ښیې چې زما سره مالي حالات خراب دي چې ما ته مطلب دا حالات دي یو عزیز صاحب که موږ وګورو ټیک ده د چا به ملازمین به وي د هغې به تنخواګانې کمې وي هغې به د خپل سکل اپګریډیشن دپاره خبره کوي څوک به یې د خپل پینشن دپاره خبره کوي په دې کې کنټریکټ ملازمین هغې هم خدمات دي موږ د هغې نه انکار نه کوو خلک یې عزیز صاحب دوه میاشتې درې میاشتې کار وکړي بیا راشي بیا وایي ما پرمننت کوي د حکومت دومره وسایل د حکومت سره چېرته دي د حکومت سره چې دا کوم شته ملازمین دي د دې تنخواګانو پیسې نشته نور ملازمین به د کوم طرف راغلي نن هم پرون هم چې کوم دا احتجاج و نن هم د اسمبلۍ نه د اشنغرې پورې دي واکو په روډ باندې او هغې دغه ملازمین دي د هیل پی آی ټیکنیشین دي دا غالباً د درېو څلورو میاشتو لپاره په کنټریکټ اخیستی شوي وو نو اوس که پرس که حکومت ته ضرورت وي درې څلور میاشتې په تجربه هم وکړه کار هم وکړو دغه هم وکړو حکومت ته ضرورت یا نور خلق اخلي اډورټایزمنټ دې وکړي او دغه خلق دې په کې هم شامل کړي نور خلق دې ورته هم راشي که دا په مقابله کې رالل دا دې واخلي که نه خو یو مسله دا ده چې په دې وخت کې خو د صوبې فاینانشل دغه تاسو ته معلوم دی چې څه صورتحال روان دی
ک سرکاري ملازم د خپل تنخواه لپاره د خپل اپګریډیشن لپاره دا کوي هو حکومت هم لګیا دی په وفاق کې د خپل حکومت د واپس اخستو لپاره احتجاجونه کوي په ټول ملک کې لګیا دی که نه نو که هغه ستا عیني حق دی نو بیا دلته کې هم د خلکو عیني حق دا جوړېږي دې ته دې هم لږ سوچ پکارې ګوره حکومت پکار دا ده چې سیاسي جماعت په خپل ځای باندې خپل رول ادا کړي خو زما د حکومت چې کوم وزیران دي زما د صوبې چې کوم چیف ایگزیکټیو دی د ده رول بدل دی صحیح ده د ده رول بدل دی دی به د صوبې د حقوقو دی د تحریک انصاف وزیر اعلی یوازې نه دی چې ټیک ده عزیز صاحب دغه زمونږ چې کوم دویم ایشو و تاسو هغې ته لاړئ ګرانو کتونکو تاسو هم پروګرام کې موږ ته کال کولی شئ موږ ته میسیج هم کولی شئ دا چې کوم زمونږ ایشوز دي په هغې هم خبره کولی شئ او تاسو چې کوم څه مسله وي نو په هغې باندې هم موږ ته خبرې اترې کولی شئ چې دغه موجوده چې کوم صورتحال دی دغه د ګیس بحران دی په دې ټولو باندې موږ ته تاسو کال هم کولی شئ عزیز صاحب تاسو خبره شروع کړئ صوبایي حکومت او د وفاقي حکومت د دې ترمنځ چې کوم اختلافات دي د هغې نه عام خلک چې کوم دي هغه ډېر زیات متاثره دي د صوبې سره دا وخت صوبه متاثره ده عام خلک متاثره کیږي په دې باندې به لږې خبرې کوو خو ګران کتونکو پروګرام کې وړه شانتې دمکه واپس راځو موږ سره اوسئ د مینه پاسې ځل بیا پروګرام کې تاسو ته هر کله وایو پروګرام کې ګران کتونکو تاسو هم کال کولی شئ موږ ته میسیج هم کولی شئ زموږ چې کوم موضوعات دي تاسو خپل څه مسله وي په هغې موږ سره خبرې کولی شئ عزیز صاحب که وګورو زموږ خیبر پښتونخوا حکومت او په وفاق کې چې کوم د مسلم لیګ نن حکومت دی یو بل ته مخامخ دي په صوبه باندې فنډونه بند شوي دي آیا دا په دې تاریخ کې په لومړي ځل داسې کیږي چې په خیبر پښتونخوا کې د یوې پارټۍ حکومت دی او په فدرل کې د بلې دی نه دا خو که تاسو وګورئ زما په خیال چې ډېر کم شوي دي چې داسې خاص کر د پاکستان تحریک انصاف او د مسلم لیگ نو مسلم لیگ حکومت دا په 2018 کې هم 13 نه واخله 18 پورې هم داسې وو داسې مخکې به دلته کې 8 نه 13 پورې پیپلز پارټۍ حکومت او فیډرل کې هم دلته وسره کولیشن وو خو په 2018 نه واخله تر د 2022 پورې چې کله د پاکستان تحریک انصاف په مرکز کې حکومت نو هولي سولي دلته هم په پاور کې وو هلته هم په پاور کې وو جی نو دغه سلسله خو مخکې هم شوې ده چې یاره په مرکز کې به له نورو ګوندونو دغه وو دلته به په صوبه کې به یا کولیشن ګورمنټ وو یا به د اپوزیشن دغه وو 2013 کې دلته کې د تحریک انصاف حکومت وو هلته کې د پاکستان مسلم لیگ حکومت وو صحیح دغه پریکټس چې کومې تاسو وویل چې دا مخکې په تاریخ کې شوي دا شانتي چې په فیډرل کې د یوې پارټۍ حکومت دی دلته په صوبه کې د بلې پارټۍ حکومت دی آیا داسې په هغه وخت کې هم شوي دي چې فنډونه به دغه شانې بندول او بیا به هم دغه شانې احتجاجونه کېدل یا پریس کانفرنسونه کېدل ګوره دا سلسله خو د ډېر وخت نه زمونږ د صوبې د حقوقو خبره کوو نو دا د وس نه نه دا ډېر وخت نه را روانه ده خو وخت په وخت باندې په دې کې سیاسي جماعتونو خپل کردار ادا کړی دی بیا چې کله دغه راغې اتلسم ترمیم د اتلسم ترمیم کې ډېر سیزونه داسې دي چې هغه نه مرکز روکولی شي انه صوبه دغه کولای شي اب راضی اب دې صوبې ته راضی دغه سټیټ ترانسفر چې کوم دغه کیږي سب پیسې د سیدي چې دا راضی جی جی او چون کې زمنګ د صوبې د بجټ انحصار چې د په وفاق باندې زمو خپل ریوینیو ډیر کم ده د سین پشن او سین چې له هغه ته به مسله وي خو سین چې له هغه خپل ریوینیو جنریټ کوي تل ته خپل ټیکسس کلکشن زیات تل ته انډستری تل ته روزګار دي د خلکو نو تل ډیر زیات دغه کی صحیح وس چې کوم د صوبایي حکومت ته کوم مسله راغلی ده ګورل ټول نه مهمه خبره ده څنګه ما مخکې د بریک نه مخکې تاسو ته خبره کوله تاسو بریک ته لاړې جی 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 زمنګ د صوبې کې چې رچا هم حکومت یې نن د تحریک انصاف ته سبب د بل جماعتي بل ورو بل بل جماعتي جی په ام ام اي کې دلته کې د متحد مجلس عمل حکومت او الته د مسلم لیگ قاب حکومت جی خو نه د دې زینبا د وزیر اعلی په مشرۍ کې یو جرګه جوړېده په تیر حکومت کې شویل تحریک انصاف د اپوزیشن جماعتونو پرویز خټک صاحب سره تللی دي د نیشنل پارټۍ عوامي نیشنل پارټۍ خلق پکې شامل وو د جمعیت علما اسلام خلق پکې شامل وو د مسلم لیگ خپل خلق تللی د خپل حکومت خلاف احتجاج کړی چې ماته خپل صوبې حق راکړي دا غیر لپاره یو غټ فورم دی سی سی آی ته پای کې زموږ وزیر اعلی بلې حاضر وو د دایي ممبر دی د درخواست ورکول شي ته دا غي میټینګ راغوته شي نو چې کله د صوبې د حقوق ته پاره غي فورم ته تنځي نو ته به بیا د صوبې حقوق څنګه راوخلی دې وخت کې د صوبې چې څومره کرایسیس دي زما په خیال دا د صوبې حکومت د خپلو غلطو نه دي جی جی
تته پاغه فورم تته دغه سره نه کینی د وفاقي حکومت سره تخپل आवाज نه اوچته هغه تیر وخت چې کوم دغه راغلو د ایم ایف سره چې کوم زمونږ د صوبایي وزیر خزانه سره چې کوم اړیو لیک شی و ورته خو فدرېشن نه دی فدرېشن سیاست په خپل ځای کې کیږي سیاست ځان له میدان نه اخې د پارا ستاق لیډرشپ شته دی هغه بلګي او پارټي کوي اوبه پارټي کوي تاله دلته صوبي خلق ووټ در کړي ته چیف ایگزیکټیو وي ته د صوبي وزیر خزانه دلته کې ستا کار دادی چې ته د صوبي حقوق واخلي ته د صوبي فندونه راوباسي ستا د بجلی منافعات ته نه ملاويږي ست 50 زره بیرل تیل د ورځې پیدا کې د هغه ته پیسې نه ملاوي ستا د ټوبک سیس ولاړلی ستا د مدنیات ته وګوره ستا دا صوبه چې دا ټول پاکستان چلای دلته ته د ماربل دغه وګوره ته دلته کې نور مدنیات وګوره تدلته کې د بجلی پیداوار وګوره هغه ټول فدرال په وزر میگا واټ بجلی ته پیدا کې ستا په صبح کې ته ګیس څومره پیدا کې خبيادات لسم ترمیم نو ورستو تاسو کو وګوره چې کله مونږ ته په دې صبح کې اوس تا دې ریسنتلی بیا دا مسله جوړه ده وړو نشته دې زمونږ په صبح کې پنجاب مونږ ته نه غنم راکې نه وړه راکې هغه زما خپل لغلي تا کو حق ته هغه خپل پیداوار دې کنه خو زما حق دې ماته بیا زما صبح ته دا خبره به په سی سی آی په میټینګ کې کیږي دا به تعال تر اوچته چتاغه فورم لنزی ته بیا رسوبې نن سوال رسوبې سه حالات ته د ترقیاتی کارونو نه پیسې راوچتای او په تنخواګانو کې ورکای اوس لوکل ګورنمنت دغه ته لیټر شویلې چې سلوي خراب روپې دي دا به موږ تاسو نه اوچتاو چې کم دغه کې اکاونټس کې پراتی دي نو خبیا اوور ډرافت یو کو څومره پیسې دي د بانکونو نه واغستې د سټیټ بانک نه د مقامی بانکونو نه دا به تر کومه پورې کیږي بیا چې کوم د وزیر اعلی صاحب په مختلف علاقو کې ګرځي وس دورې کوي نن پرون ابل ورځ بار دیر کې بیا په باجول کې مرګره کوي دا سیاست دی مختلف اربون روپو پروجکټونو اعلان نه نه دا سیاست دی ستاند اربون روپو پروجکټ په تاسو سمو کوم ستاسو ما سوبې سره خو د تنخواه پیسې نشته نن ستا ورشي زما خیال درې میاشتې وشو چې د کلچر ټوریزم اتاټي تنخواګانې نه میلاوي شي ستا د پروجیکټ ملازمینو تر خاګانې نشه دا خو هغه ملازمین چې کوم ریګولر ملازمین دي دا غو تر خاګانې دا کی تاسو په دې سیکریټریټ کې وګورئ د دنیا پروجیکټ ملازمینو تر خاګانې نشته دي د کم ځای نه ورکی نو چې تاسو په دې حد تر اورسوله ستا نن سبا د چې په 2014 نمخ کې ستا د صوبیت دا خو پر ریکارډ پاتې بیا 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 حل څه دی عزیز صاحب چې کوم دلته د موږ اپوزیشن جماعتونه دي آیا هغه په دې موقعه باندې د حکومت سره ولال دي پسوار لسم تاریخ باندې په اسمبلی کې باقاعده د بیلې په یو کوېشن باندې به شوي دي عزیز صاحب یو کالر طرف ته بیا په دې لګ خپل خبره کوم چې کوم تاسو دا کوي السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام موږ سره څوک دی چې کوم دینا زبیر مردان جی زبیر صاحب سبب ویل غواړي بس من خدا وای تاسو دا خبره ډېر ماشا الله ډېر خپل خبره تاسو چې کوم دا یو بل سره خبره کوي دا ساتیم ډېر ماشا الله جی عزیز صاحب ډېر خپل خبرې کوي مهرباني خبره دا ده جی جی چې دې سړی دا خان صاحب چې د تبدیلې په نوم باندې زمين د پښتنو نو څونه واغښته لاس کاله زمين په دې صبح کې وشو ټوکړه څه جی او غلو خط سم رغلای کوي دا څه غل د پاره آینده د پاره اوټ ور خپل غزې هم ډېر سخت ګنا ده صحیح ده زبیر صاحب لګ الفاظ چې کوم دي بهرال دا غي بلګ خیال کو زم ټول یو شانتي مشران دي یو را لګي بل ته دغه دا کوي او دا زمنګ د نن سبا سیاست یو عالمیه ده چې موږ هغه شان الفاظ یو بل لپاره استعمالو چې هغه زمنګ بیا د ژوند حصہ جوړ شوی ده نو کوشش وکړو چې په خپل هم موږ الفاظ استعمال داسې کوو چې په هغه بیا زمنګ کم روان نسل زمنګ کم ماشومان دي زمنګ بچی دي زمنګ طالب علمان دي چې هغه هم بیا موږ ته ګوري زمنګ په شان هغه الفاظ صحیح استعمالوي نو بهر تاسو خپل خبره مکمل کړئ ما ورته خبره کوله چې زمينږ د سودینه چې کوم دی نور سبوته چې کوم دی د بزنس نو راځي دا جی جی حاجی جی جی او زمينږ صبح چې کوم دی نو اکثر چې کوم دی نو بده خبرو کې نظر انداز شي زمينږ صبح دا کوم دی ترقی په کار دا جی جی چې څنګه نور صبح په ترقی کې دغه شان زمينږ صبح ته هم ترقی په کار دا جی جی او پدې باندې سیاست کول نه دي پکار چې ورسره سیاست کو او نوټ کې کم دي نو زمينږ صبح کې کم دي نو دا حال دي دا صحافي چې دا عزیز صاحب دې ډېر خپل خبره کوي زه دا عزیز صاحب دا خبره مې وړي دي او ته هو ډېر قابل غونته کې انسان دی الله پاک دې تعالی نورم تر کې در کی مهرباني الله پاک دې نورم صحت در کی او دا شان داوا مو پار د پار چې کمی تاسو دا خبره کوي نو تاسو دا خبره زم
مهرباني زبير صاحب ډیر مننه د مردان تاسو کال کړو عزیز صاحب دیو هم دغه صوبې تاسو کوم خبرې وکړې هم په دغه خبره تر و چې صوبې چې کوم حقوق دی دغه لپاره په کار دغه حق منغو اخلو زمون حکومت کوم نه پدې سیاست نه دی پکار نه دی پکار دې سیاست نه دی پکار بای چې صوبې حکومت دغه زړه نه کار واخلي بلکې دا د هغه ډیوټي ده اگر باونډي دي صوبې ته دي خلکو ته دي ولسته کاغه د اپوزیشن ممبران دي کاغه ولسته ادي ته باونډي چې تاله دونه لوی منډیټ تر کړه دي دغه منډیټ باوجود ته د صوبې د حقوق ته پاره نه دغه کیږي او ته د خپل سیاسي جماعت مطلب داغه د پاره چې ستاسو حکومت حل ته کی دی یو دغه ادم اعتماد د لارې لری کړه شو داغه د پاره ته صوبې هم بند کړي دا ته ملک هم بندې نو بای چې ته هغه دی پارټي وو کی مونږ دا نه وای چې هغه عامستا حق دی اغستا اینی حق ته دا کی پټی خود دی صوبې د حقوقو د پاره ورستا په دی وخت کې په صوبې کې په تیر وختونو کې وګورئ د بته خورې سونه پرچې میلاو شوې استاد د صوبې سملې ممبرانو ته میلاو شوې استاد صوبې منیسټر ته میلاو شوې چې په خپل هغه دغه کړي دلته ټارګټ کیلینګ سمره سیوا شو په لکی مروت کې پروش شپک کسان شهیدان شوي په باجوړ کې دوه کسان شهیدان شوي داسې په وزیرستان داسې په ټوله علاقه د دې صوبې نه لاړل چې کوم سرمایدار او هغه سرمایه‌کاری کړي وا هغه خلق لاړل د دې بته خورې دي ته د خپلې صوبې په دغه باندې په امن او امان باندې فوکس وکړه ته د صوبې په حقوق باندې فوکس وکړه ستا سره په پارټۍ کې زدانی هم چې عمران خان د پارټۍ سره خلق نشته دنیا خلق ته نن دا دومره خلق راوته دا کم دی نه راوته دا خلق دی احتجاجونه کوي دغه د پارټۍ خلق د خپل لغ د پارټۍ ا پروګرام مخ په وړاندې بوزي حکومت خپل کار کوي بالکل حکومت د دغه غفلت نه کار اخلي دا صوبه چې څومره وروسته پاتې شو په لس کال کې تاسو ماته وای په دې لس کال کې څومره پیسې دغه نه دا تاسو اوس وګورئ د 2014 نواخله د 2013 پورې تاسو وایټ پیپر وګورئ دا د فایننس ډپارټمنټ په ویب سټ باندې پروت دی جی جی چې مسلم لیگ څومره پیسې ورکړي بیا سلور کال خو په دې دغه کې د تحریک انصاف حکومت وکنه جی په دې صبح کې خو عمده تحریک انصاف حکومت کم یو ان اف سی ایوارډ جاری شوی دی کله چې ته ان اف سی ایوارډ نه جاری کې صبح بستا زیب مالی بدحالی تا ان اف سی ایوارډ نه جاری کیږي نو بستا ته په خپل حکومت کې نو ته په شپږ میاشتې کې داغه نه ډیمانډ کې چې ماته دغه په تیرو دریو کالو کې د بجلی په مت کې د تحریک انصاف په حکومت کې مونږ ته څونه پیسې کمې میلاو شوې یو سل سلی رشار بر روپۍ دي یو سل دوی شار بر روپۍ مونږ ته کمې میلاو شوې صحیح او چې کله ته په خپل د خپل حکومت نه تا پیسې نه دي غوښتي نو ته به اوس د اپوزیشن ګوره دا فیډریشن دی خو تاسو ته وی چې پارټي په دې کې اپوزیشن جماعتونو بیا کردار د اپوزیشن جماعتونو ما تاسو چې په 14 تاریخ باندې د اسمبلی ریکارډ راوخلې هغه ته وی چې تاسو یو جرګه جوړه کړئ جی دا صوبه به نور خراب شي تاسو یو جرګه جوړه کړئ چې دا جرګه لاړ شو دالته کې کینو د وفاق سره د خپل خبر وکړو جی او دا یوازې مونږ ته اوس مسله نه ده پنجاب ته هم د پنجاب هم وایي چې زما یو سل اتیار به روپۍ وفاق نه راکړي صحیح ستا قبایلي ضلعو ته چې کوم فند وفاق په دغه راتله جی ملک شکیل صاحب کال هم کړو په دې ملک شکیل صاحب چې کوم خبره وکړه جی جی کړه داغه خو د زما ذاتی دغه د کېدې چې هغه د دې سره اتفاق نه کوي د انزمام زه په حق کې اومه چې دا خلک د پښتانه دی یو دا یو صوبه دی وي جی جی ټیک ته قبایل یو خپل کلچر یو خپل رواج خو هغه قانون د سیو چې پای ګډیرو خلکو ته تکلیف مو غل وس چې د صوبې او د نور قانون رټول لپاره یو شان شو نه په کاردار چې داغه علاقه ډیر زیات خیال وساتل شي بالکل د دهشتګردي ښکار شوی دی سکولونه نشته د صحت مراکز نشته کالجونه نشته وست لوکل ګورنمنت د غلطه کې لاړ شو نو د لوکل ګورنمنت نه چې ته فندز واپس راخلی نو قبایلی زلو کې ستاده قبایلی زلو په بجټ کې وار به روپۍ په د دویم کوارټر روانې چې خرچې وې دي سوي فاق نه دی ورکړي او کسبې په کې خپلې سمنسوبې کې په سیاسي بنیادونو باندې چې یې کړي ور کله چې ته ترقیاتی پروګرام جوړې نه په نیډ بیسز باندې جوړ کا جی په دیر کې ور کالج ضرورت دی په چترال کې ور سکول ضرورت دی بالکل په بونیر کې ور ماربل سټي ضرورت دی جی جی په دغه کې به د ایل ریفاینری ضرورت په هنګو په دغه کې په کار کې ته پاره بنیاد باندې ته دغه جوړ کا خپل ای ڈی پی جوړ کا نو هغه هر یو ایم پی ای خوشاله کړی دی دومره غټي غټي منسوبې او ته دا کړی ستاسو صوبې تر فا عزیز ایم پی ایس خبر تاسو وکړه دلته خو دا پوزیشن چې کوم ایم پی ایس دی هغه احتجاجونه هم کړی په دې لګه خبره کو خو یو کالر ورته ستاسو صوبې سمره سیوا شو یو کالر دی 4 روپۍ سه یو کالر طرف ته السلام علیکم وعلیکم السلام جی موږ سره څوک دی کم دینا السلام علیکم په حسین صوبان جی خبر کوم جی جی څنګه یې خیر سیادت بالکل جی سبع الغالي پروگرام کی
زار پروگرام کې دا ویل غواړم چې د پنجاب په مونږ وړ باندې ای کنه جی جی نو په کار کې دا مونږ مشرانو وې چې مونږ تاسو باندې دې دی باندو جی جی زکه چې دا دی غو تر بیله اګریمنت لیکلې ده کنه جی جی نو بل دا وزیر اعلی صاحب چې کوم دې دا یاد دا پیټیه والا شو لکه او چې دا کومې خوري ور پسې دی واځي کړی دی ګورنمنت پسې دا اسلام آباد نو دا خو څنګه به دې فنډونه ورکړي خو دې دي ورسره پلار شو دا چی دي نه ورسره لکه مونږ پښتانه چې خبر راشو کی نو خبرې وکړو جی جی بالکل خبره خیر ته ځي بالکل نو دې چې داسې مقابلې شروع کړې نو فنډونه به ورکړي ترخاګانې به هم نه اوړه به هم نه چینی به هم بیا نه بالکل مونږ باندې قیامت راوستی دی نو الله دې ته نیکو هدایت وکړي او الله دې د اسلام ته خیر پېښ کړي او الله دې داسې حکمران راولې چې په مونږ غریبانانو لږ خیال وکړي صحیح ده چې ډېره مننه ستاسو کال کولو تاسو هم دغه خبره کوئ چې حکومت له په کار چې دغه شوی دی په تیر حکومتونو کې هم شوی دی عزیز صاحب هم ویلو چې په تیر حکومت کې پرویز خټک صاحب پر دې ځای نه جرګه بوتله هغې به د اپوزیشن کسان هم وو د مسلم لیگ نون کسان به پکې هم وو او هغې به هلته د مرکز نه چې کوم دی د خپلې صوبې حق غوښتو په زور به یې ته غوښتو خو هغه به احتجاجونه هم کول خو هغه به هغه چې کوم قانوني لار وه او په کومه طریقه باندې فنډونه ملاویږي هغه به یې هم کول او زمونږ چې کوم تیر پروګرام و په هغه تیر پروګرام کې احمد کونډي صاحب چې د پیپلز پارټۍ رهنمایي په خیبر پښتونخوا اسمبلی کې فعال کردار هم ادا کوي هغې دا خبره کوله چې موږ ورسره احتجاج هم د خپل حکومت خلاف هم کوو خو که دا حکومت موږ سره یو شي یو بل کالر طرف ته ځو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ موږ سره څوک دی رقم دینا زمانم دینا سر حیات او استاذ ارشاد منن ډیر مننه دی بل مل موم ډیر مننه مهرباني جی دا زو تاسو ته څه پیښو خبرې کوم وګوره دا چې اوس کم دا پوزیشن خبره دا خبره دا پی ٹی ایو کو د حکومت صوبایي خبره ده کنه جی جی خو په هغې کې یو څو خبرې دي ارشاد بھائی جی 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 ما د مشرانو د خولې دا متل اورېدلی وای چې کله سړی نه دی چې په خپلو کې سړی یو کېږي نه کنه جی جی یو کېږي نه نو بیا په وایي چې غرض ترمنده شو نو بیا چېرې نو هغه بر برکت ختم شي جی جی بالکل خبره دا ده چې کله دو زو چې دی زما د صوبې اوبو چې دی په زو د بجلی چې دی دوله زو چې دی په دغه ورکوم د اوبو په دغه منځ زو دوله بجلی ورکوم زما د صوبې بالکل او د دو چې مال بجلی راکړم دوله مال د پیټرولو پر ریټ راکړم جی پاتې زموږ د مشر چې کم ما سره ټی پر شیشه موجود دی نو زو سیاب دو ته دا یو خبره ذهن کې بل هم دم د ما مشر دی چې لکه زو دو سره په جرګه مرکه باندې کینم زو د وفاق نخپل لغه غواړم نو زما د وزیر اعلی څه کوي زما وزیر اعلی له دا په کار ده چې دو سره چې کم اختیار دی دی عوامو دغه دې ته بوتلې دی او د عوامو په زور باندې دی په دغه کورسۍ باندې ناستې دی نه دوله دا په کار ده چې دی د خپل حق ته پوسو کی جی جی دلته کې چې دی زما په علاقه کې چې دی پرې ملکن کې پرې تانه بټخېل کې چې دی د دی پی ٹی آی ولدا چې ریویو جوړ کړل چې دلته کې دوه خپل کسان لوړو ورکې دا سرکاري چې کمړو دی او نور عام خلکو لوړو نه ورکې صحیح امو ستایخ تری تاورو نه ملایوی غنو زو بتا ته وي مچ د دو سره سړی په کومه دغه زو بتا وي مچ دا کپتان سی سب دا خبره لري چیرې دی ترنمانی راغلی دی په ترنمانی ولاړ دی خو زو په چا تنقید نه کوم خو زو مچ یو سړی د خپل اختیار نه دی خبر دو کله به زو د خپل اختیار نه بدی خبرې غندله دا په کار ده چې دی وفاق ته لاړ شو دی د خپل حق ته پوزو کې چیرته ماسو بولې دي چې پرتا ده صحیح دی دا خو دی عوامو دغه دی تر سوالې دی ٹھیک دی جی ٹھیک دی جی نصرایت صاحب ډیر مننه او د عزیز صاحب د خبرو هم دغه مطلب وو چې ٹھیک دا پارٹی چې کوم دا پاکستان تحریک انصاف هغه به احتجاجونه هم کوي په عرضه کې چې کوي په اسلام آباد کې کوي درنه کوي خو چې کوم بیا حکومت دی د خیبر پښتونخوا حکومت دی وزیر اعلی محمود خان صاحب چې کوم هغه لیډ کوي او دی وایي چې په کار چې بیا هغه د حکومت چې کوم فورمز دي هغه د حکومتونو مسلې حل کیږي نو دی وایي چې شاید زما خیال لري دی وایي کېږي چې موږ خبره اورېدلې نه جی جی موږ خدا خبره وکړه چې دا د صوبې د وزیر اعلی او د صوبې د دغه وزیرانو دغه جوړیږي د صوبې وزیر اعلی د دغه فورم ممبر دی د سی سی آی ممبر دی خو کېږي چې دی اورېدلې نه دا به د وزیر اعلی صاحب د دې صوبې مشر دی دا خبره به هغه کوي ورپسې به پسې دا ممبران او دا ولسمي او به ودیږي کله ستال ته ناکام شي خپل ولس سره شي چې مال ته دا خبره وکړه او راځي او زما حقوق مال نه راکړي کنه صحیح ده خدا خود 2014 سونو کو تاسو وګورئ ډیر په سوبر طریقې سره تاسو وایټ پیپر را واخلې زما خیال لري چې شپږ اربع روپۍ چې دي هغه د مسلمي قانون په حکومت 99% دغه چې دي
ترانسفر شو هغه شیو کړه بیا کوم کس کرایسی شروع شي دا 2013 نو وروسته بیا چې کوم د دې خپل حکومت راغی عادي موخی دی خلکو ته کنه چې زما خپل حکومت مال ټیک د عزیز په دې بل خپل خبره طریقو خو ګران کوتون پروگرام کې ولا شند مکه تاسو پروگرام کې موږ تکال کول شي او خپل ستاف سم مسلوي اعظم د کم ټاپکس دی پاغي موږ سره خبر کول شي ولا شند مکه زمینه پاسې ځل بیا پروگرام کې تاسو ته هر کله وایو تاسو هم پروگرام کې موږ ته کال کول شي تاسو مسلوي یا زموږ کوم ټاپکس دی پای خبره تر کول شي یو کالر سره تبزو السلام علیکم وعلیکم السلام سرجی سلام سرجی په خیر علی او ستوري مخه ګلون مرګي ته ټوله تاسو هم په خیر علی سوک او کم دینه جی مومن د جنسین ملک شاه جان خبره کوم تحصیل پنجاله قوم متمنځي سیبا جی ملک سپ تاسو خو ایجنسی یاد کړ تاسو ځل نه نه بالکل ایجنسی د سیبا دلته ایجنسی خو او یو نه خل شي او د پاک نه پدې خو د نن نه پرون خو سر جی ملک سپ سبب غړی خاص مونږ دا خبره د سر چې مونږ په دې علاقه کې د هسپتالونو کم دی یو ته سی سی او یو ته ار سی او یو ته بي شو وای سر جی جی نو د دې تر خاګانې سیبا د یول سم میاشتو نه نشته سر وی ما خان سیب تقریر کاو چې ملک خپل خن روان دي بسر درې مېشتې خو درې نوی حکومت چې وي زمنګ د وو مېشتې کم قالار یو دا ټولا یو سیب زمنګ په علاقه کې چې کم یې منې ګان دي پی ټی آی الله غواړي کزو په یو پټای کې ما په غلنې کې 44 43 برتیان راغلی هغه دې خپل کړی په لیک پتی دی بالکل یو چې کم دی یو د زمنګ زرات چې کم دفتر دی آفس کې سیب تاسو کتاب وګورئ په کتاب کې او یو شی د خپل پټای په یو کور پسې دی نو مونږ سره انصاف وکړي او د انصاف کوشش کوو په درېو مېشتو خو له څو رانه دي صرف دردو ته کار ویل زمونږ بچي حالات دي دردو نه کار اخلي سیبا صحیح ده ډیر مننه ملک صاحب تاسو د مومن ضلع نه کال کړی و عزیز صاحب دغه د برتیانو خبرې دا خو د وس نه نوي خبره نه دا خو چې له حکومت زیاتره جوړ هغه دغه دا خو هغه د مرټ هغه ځنه دا نشمورې چې دا صرف په دې حکومت کې وایلی کی کیدای شي چې په نورو کې لکښه دی کې ډیری یا په دې کې لکښه په نورو کې ډیر شوی بالکل دا کیدای شي په حکومت کې دا خود حکومت هغه خپل ورکر فیسیلیټیټ کوي یا خپل خلک یاد غي دا په نورو حکومتونو کې مرزي خو باز زینو کې داسې وشي چې هغه بالکل د میرټ وایلیشن وشي چې کم حقدار یا هغه پاتې شي لکه د یو پوسټ لپاره یو سړی الیجیبل سړی اپلای کړی او هغه د هغه لپاره تعلیمی معیار باندې هم پوره په تجربه هم پوره او هغه نشي هغه ستل یو نه تجربه کار سړی دغه بیا لګ ډیر زیات ظلم او دغه علاقو کې او ملک صاحب خبره وکړه چې یاره د حکومت نو دغه تنخواګانې شدي مومن ضلع او د هلت نو دا خو د صوبایي حکومت نه دي چې دا خو صوبایي حکومت سره هم دا وخت حالات چې کوم دغه حالات ډېر خندي عزیز صاحب یو کالر طرف ته ځم السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی موږ سره څوک دي کوم دینا محمد اقبال خبرې کوم چې د سوات نه جی اقبال صاحب سبا غواړي تاسو سره خیر دی الحمدلله جی بالکل ما وی جی دا تروسه پر چې کوم حالات روان دي په دې ملک کې جی جی د دې عوامو د خدای د خاطر باندې د دې لګه د غوشي څنګه چې مونږ وایو سبا ولا چې وای وای را مخبره کو د سبا یو کو ښه و هلو جی جی اقبال صاحب تاسو خپل خبر جاری ساتي ما وی مونږه کتر ته څه مطالبه کوو د خبرې نو مرکزی حکومت وای دا زمون کار نه دی جی جی اوبد د سبا خبره کوو مرکز پکې نور کیږي او هغه مونږ د ورو خبره پر انقدر یو نو زمون د چورا مغه حالات چې شته د شریف حکومت او د ورو په بوري باندې خلک وشتل او څو چوکر را باندې فرول صحیح ده کوم چې یو طرفه خبره نه ده پکار جی جی پکار دا چې مونږ د ملک حالات د سمون کوشش کوو کړه دې مسداري دي کړه دې ملک کوسمه انتظامی ډانچه ده جی جی دا زمون ده بالکل جی مونږ په کار دا ټول لږ په شریکه کوشش وکړو مونږ د موږ د روغ خبرې او کم هغه خبرې چې هغه د موږ د ترخې ده لپاره صحیح ده مونږ د موږ د خیر خوې ده لپاره هغه خبرې مونږ په کار دي همیشه د تنقید نه څنګه ریږي بعض تنقید خو دا چې هغه د اصلاح ده لپاره خو بعض تنقید برای تنقید تنقید برای تنقید دا چې خدای موږ دا کباړه جوړ شو صحیح ده جی ټیک ده اقبال صاحب ډیر مننه تاسو کال کول بالکل پکم دې چې حکومت ښه کار کوي دا غي بمنګ هم او عوام چې کوم دي هغه عوام یې هم هغه دا غي تایید هم کوي دا غي ستاینه هم کوي پکم دې چې هغه د عوامو په حق لپاره आवाज نه اوچته نو بیا بمنګ आवाज اوچته او دا تنقید کوم دي نو هغه بمنګ هم کوي عوام به هم کوي یو بل کال هم دي السلام علیکم السلام علیکم جی موږ سره څوک دې کوم دینا یا ورشا خبرې کوم په شاور نه جی سب ویل غواړي یا ورشا صاحب ارشاد دی تاسو خبرې مې اورې دي د مرکز او د صوبای صوبا صوبې مسکې چې کوم
اختلافات د وجه نه د دې صوبي چې کوم حق تلفي کیږي جی او چې کوم مالی مسائل رجت شوي دي جی جی او لکه ضرورت به زه کوټ کول غواړم داسې ډېرې محکمې دي چې هغه وفات نه دي د هغې ملازمین په دې صوبه کې کار کوي د هغې تنخواه هم د وفات نه راځي جی هغې ته یو دو د میاشت یو شوې تنخواګانې او پنشنونه ورته نه دي ملاو شوي صحیح ده نو تاسو سوچ وکړي هغه امپلای ته چې د ګیس بل ورته انتظار نه کوي بالکل د بچو فیس ورته انتظار نه کوي بیماری ورته انتظار نه کوي جی نو دا اختلافات چې کوم دي دا په خپل ځای هغه بنیري صاحب خبره چې سیاست به کوو او مالي مسایل چې کوم دي که نه دا دا په خپل ځای په دې باندې کېناستل غواړي بالکل جی ٹھیک دہی مہربانی یا ورشا صاحب عزیز صاحب جی بل خ پوائنٹ تے اشارہ وکڑا چاہ محکمے چاہ وفاق سر دی وسم تنخواہ دغی وفاق نہ دی اگی تنخواہ نی عمر نہ خو لکدا اول دی چ کم خبر وکڑا نو خو تا تا ڈاکٹر دی تا گور جتا تا تنخواہ ملا شو کنا کتا مریض خو تبا غتا فیس ور کے دوائیں برا بالکل جی بدا کے نہ تے بجلی بل نہ ٹیلی فون بل نہ تا نہ کور کرایا تا سو انتظار کرایا دار تا دی خو ما کے بیمار شو نو ہسپتال کی تا سو کو وفاقی حکومت کہ کدا کہ دا ډیر زیاتې ده په دې وخت کې چې دا کومه ګرانی را لپه دي خلکو باندې یو سړی د بجلی بل تا دغه د ګیس بل تا ماشومان فیزون د خوراک دغه ته دا جاړي ګوره په دې صبح کې ډیر څه سيزونه دي کدا په صحیح سیستماتیک دغه باندې جوړ کړی شي کوستاس ویا چې حمایت الله خان دی یو ایڈوایزر ساتل او د پاور ان انرژي لپاره ډیر تجربه کار سړی او ډیر ښه کارونه روان کړو اغه په پرایویټ دغه باندې انډستری باندې بجلی خرڅول دي په هور بجلی هغه خرڅ کړي په هور روپې دغه په داس یونټ خرڅ کړي اغه انډستری چې هغه ته پیسې نه ورکې بوته بجلی بند کړي انډستری په خامخا پیسې ورکړي هغه خپل ته ټول روزګار ودرېږي هغه د ملکن 3 لپاره دغه ورکړو درخواست ورکړو اغه د ځان له ډیسټریبیوشن کمپنۍ لپاره لایسنس لپاره اپلای کړي و په مقامی سطح باندې چې کم دغه جوړیږي بجلی چې هغه الته کې په مقام ستاپه دی صبح کې به دومره انډستری دلیو دومره روزګار به خلکو ته میلاو شي جی افتا پس داغه نه استعفا واغسته ولې چې هغه د کار خاوند هغه دی سوبي په کار دا وا چې په دغه وخت کې زما په خیال دغه د پی ټی آی خپل حکومت جی جی په کار دا وا چې پرایم منیسټر په دې اکشن هغه سوي چې دا سړی دی سوبي د حقوقو د سوبي د پرمختګ د لپاره په کار دی تحریک انصاف کولن بری ټول ملک تحریک انصاف ته دی سوبي د وجه نه دی صحیح په 2013 کې وته منډیټ ورکړې په 2018 کې وته ورکړې پای چې بیا د دې صوبې زیات خیال ساتل شي وي د حکومت په دې درې څلور کال کې نو دغه پرایویټ دغه باندې انډستری باندې چې کله بجلی ته خرڅ کی تا ته مرکز ته نه په یوني په کم په 2 روپے باندې یونټ اخلي ته په 2 روپے په دغه باندې خرڅې بالکل ستادل ته انډستری ملګي ست خلکو ته روزګار هم ملوي او د مرکز سره بیا دغه جګړې چې تمرکز پیسې نه راکړي صحیح ده عزیز یو بل چې کوم تاسو خپل خبرو کې ویل چې موږ دلته چې کوم زمونږ د خیبر پښتونخوا خلک دي د نور صوبو کې هم دي خلک چې کوم ډیر زیات د ګرانۍ له وجې نه ډیر زیات پریشان دي د ګیس بل پاغي بسی راځي د بجلی بل پاغي بسی راځي د کور بل پاغي بسی راځي په دا کې د ګیس چې کوم دي نو د ګیس بلونه خو راځي خو ګیس هغه شانتي بیا وینو او د ګیس دغه لوی مرهمره روانه ده چې دغه روان یخنیانی دی وای چې په دې کې به د لوډ منیجمنت چې کوم دی نو هغه حکومت د ګیس کمپنیو ته هم اجازه ورکړې چې تاسو به کوی او صرف درې ټیمه به خلکو ته دغه ملاویږي نو دا چې دا دومره مسله و نو د دې حکومت د مخکې نه ډیره پاره س اقدامات کړي ونو کړي څه پکارو ایسه دا یو تپوس په دنه کومه خو یو کالر ترته السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی مگر سوک دی کم دینا فرید خبر کوم په خبر نه جی جی فرید صاحب سبب ویل غواړی مونږه دا غیر غواړو چې من کله پیدا شیو د خیره او کله ګډا ګان شو جی جی نو دا پاکستان ټول په کار روان دی جی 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 بالکل مونږه دا خلک دی کار خردار دی لغه دی اغه ټیکس نه ور کوي جی ډایرکټ ټیکس نشتا ان ډایرکټ ټیکس دی جی جی ټول بوج د کمنانو په غریب را روان دی که تاسو سیاسي لړانو غوري اوم دا خانواده دي اوم دا یو له یو خپل دی بل له بل خپل دی چې کمنانو د غلامي ساتو په یو وزره بل په بل وزره او مغه سيزونه دي روان دي یو د غریب سرمن هو تا نو دی کې چې کمنانو تاسو د غریبو اخ خیال ساتي چې پا
پسواک ملکن ڈیویژن کی طرف سے پوری بنی سے مدد سپورٹ کم طرف سے پوری ٹیکس نافذ نہ لے جی لس پالو نہ پارا شیو اگر پدی چری خبر ہونا کا اج سے بنی ری سے جی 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 دا تے چا سے سپورٹ کم کی تو جوان کو جی تا سو دا سی جو حل رو با سی کہ خامخ خلق خوشحال کی جی جی کی او شی باندې تاسو دا څو چوکای کی موږ په قرض وانی په موټرو کې ګرځو په جیرو کې ګرځو په دې ګرځو لګری تاسو سره خیال شتا یا نشتا موږ بجلی یا لو دغه یا لو بچي یا لو بلشي یا لو زمونږ بجلی سره سپورډ ډیر مننه فرید صاحب د پیښور ندی کال کړو شاید فرید صاحب ډیر ښه خبره وکړه ملکن کې دا خو یو چکل دار ریاستونه دغه کېدل آغی کی یو ماہدہ شیوا بیا پا ملکن کی کتا سو گوری پا ملکن کی صرف دا ایکسائز ٹیکس زمان بخیال جی دا غدا نان کسٹم پیڈ گاڑی جی گم نگا کی یارا سی یو سو ٹیکس ہونا نور خو ٹول ٹیکس آل تک مل پیک رازی آل تک دوائی رازی آل تک سشی رازی پائے بانے آل تک کتا ماچہ سو مخلی پائے بانے ٹیکس دے کماچس ته په کم ریټ پانی په منګوره کې اخلي هغه دلته کې ماخلي کده میل پی کو کارټن ته په کم ریټ پانی په منګوره کې اخلي پای کې خدا نه چې دین را ټیکس هغه کې دا یو لکه ته ریلیف هغه د ریاست سواد په دغه باندې ملاو شو ټیکس خو عام ولس ورکای بالکل پکاردار چې انډستریلیست چې کم دي دا غوي باندې د ټیکسونو دغه وشي دلته دی حکومت خو ست کیپرا چې کم ده زبدوی په خیبر پختونخوا کې دا یو ډیره ښه اداره راغلی دا اغا سروس د ټلیکوم سیکټر نه اخلي د هوټلو نه اخلي او په کار دا چې دا نور فعال شي پړم بي کال باندې ما په خیال هغه تاسو شپږ ارب روپۍ دغه ټارګټ پر اوته وسه 30 ارب روپۍ ته ورسید دا د ریوینیو جنریشن په کار دا چې دا سوب خپل پیدا کی خپل پیدا کی عزیز اخر کې له غوندي خبره پر ګیس باندې هم کو زمونږ حکومت چې کوم نیولې هغه ته هغه شان پوری ګوره یو خدای چې دا خو په وخت باندې کتا سو ګوري نو شاید کنه باسي د وخت نه دا سلسله را روانه ناغي وي دي ګران اغستې دا دي دا غونډه ډیر ګران واغستو اول خو هغه په عدالتونو کې راخ کوچ هغه په کم ریټ باندې اغستې دا نه پتی حکومت د تاریخ انصاف حکومت دا غینه ګران واغستو په کار دا و چې حکومتونه په وخت باندې دی له تنظیم کړی بیا چې دلته کې کم ګیس دی کاغه د بلوچستان نه دی کاغه د سند نه دی کاغه د دغه نه دی په کار دا چې اول هغه ثبوت ورکړی شي کله په خیبر پختونخوا کې ګیس ته په کار دی چې د اتلسم ترمیم نه وروسته د دې باندې زماده او صوبې حق ته چې دې صوبې ته پوره کی مخکې بدا لوډ شیډنګ په اسلام آباد په دغه کې بدا سی ان جی ترا گاډو دا لینډ لګیدل په دې صوبې کې ونه اوس په دې صوبې کې موږ کراسیس پیدا شو صحیح ده چې زماده صوبې اوړه ماته پنجاب نه په دغه راکې چې دا زما حق ته نور سیزو نه ماته پنجاب نه په دې راکې چې دا اول باغی خپل لغه پوره کړ نو زما د دې وسایل خو مال حق راکړه بالکل نو دا حق چې دا حق په کم ځای کې دا کیږي دا بر سی سی آی په میټینګ کې سی سی آی په میټینګ کې وکړي او هغه د زمنګ وزیر اعلی صاحب کوم نه هغه نمائندګي به ضروري ډیر مننه عزیز صاحب ګران کوتون کو هم دا زمنګ څومره خبرې وي تاسو هم کال وکړل اخر کې عزیز صاحب اخري نچول چې کوم دا غي دی وي چې دا د سی سی آی چې کوم فورم دی باغی باندې به دا مسلې حل کیږي زمنګ حکومت لا په کار د جلال شي او مغه فورم کې دا مسلې اوچته کی اول تنه د حل چې کمینوغه راو باسي پروګرام مو ختم شوی ایجاد غړو الله پامان